السلام علیکم دوستانو، خدای دې شروع او جوړ بیاست. نن ورځ د ایکسل پروګرام دویم درس چې د فایل منیو اړوند دی هغه شروع کوو. دا شروع کېدو مخکې مو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ، ضرور یې سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ د راتلونکي ویډیوګانې تر تاسو پورې ژر در ورسېږي او تاسو څخه کوم درسونه چې دي هغه نشي درڅخه پاته. نو راځو په ویډیو شروع کوو. ویډیو د فایل منیو څخه شروع کوو نن چې اول فایل ته فایل منیو ویل کېږي او دا نور ته بیا هوم ټیب او دې ته بیا ټیبونه ویل کېږي. راځو فایل منیو اول د انپوت څخه شروع کوو. انپوت خپل د انفارمیشن په معنا دی چې موږ کولی شو چې د امپو یا د څپې په باره کې مکمل معلومات پیدا کړو. ګوره اوس سایز چې دی تر اوسه موږ نه ثبت کړی، ټایټل موضوع هم تر اوسه نه ثبت شوی نه ده زموږ سره، دا څپه ټایټل هم نه دی، ټیکس دغسې چیرې ټیک کړی دی، دغسې د څونه وخت څخه دې خلاصه کړی څپه. دا مکمل معلومات کوم اکاونټ پکې شته دي، مکمل معلومات چې په دا ځای کې تاسو کولی شئ چې ووینئ. پسې راځو پروټیکټ ورک بوک کولی شئ د ایکسل پروګرام یوې څپې ته ورک شیټ ویل کېږي او د شیټونو مجموعې ته بیا ورک بوک ویل کېږي. راځو اول په دې پروټیکټ خپل د ساتنې په معنا دی. مارک از فاینل که غواړئ چې دا څپه نور پای ته ورسوي او څوک بیا که کیبورډ ته لاس واړوي او نو بیا ستا لیکنې ته تاوان ونه رسېږي نو فقط مارک از فاینل کوو. دی وایي وایي دا څپه ثبت کړه. ښه راولاړم دا څپه ثبتوم پر ډیسکټاپ باندې سیو اوکې. ګوره مارک از فاینل اوس که زه کیبورډ هر څونه کلیک کړم ماته دی هغه کوم نتیجه نه راکوي. نو بېرته که غواړو چې څه کوم ایډیټ انیوې سلیکټ کوم بېرته یې څه شو. پسې که غواړو چې دې څپې ته پاسورډ ورکړو کنټرول اس باندې ثبتو ده څپه. راځو ګورئ اوس ګوره څپه زموږ څخه پاسورډ غوښتي، پاسورډ ورکوو انټر. ګوره زموږ څپه یې بېرته راته راخلاصه کړه. پسې د فایل په فایل منیو کې که غواړو چې بېرته اکثر کسان د دې سره مشکل لري چې دا پاسورډ څنګه بېرته ځینې څه کړو، فقط ما دغه عادت چې موږ دغه کړي دا پاک کړي او اوکې پرې ووایي نور دا زموږ پاسورډ ختمېږي. اوس کولی شئ چې یو شیټ ته هم پاسورډ ورکړئ چې دغه دوه شیان چې دي دا دوه البته دا درې سره دا په راتلونکي درسو کې موږ سره روان دي، خو بیا هم کولی شو د هغه اوسني شیټ چې موږ پکې اخته یو دې شیټ ته پاسورډ ورکړو. دا یوه شیټ ته د یوه شیټ څخه موږ بل شیټ ته بیا ځو بیا زموږ پاسورډ موږ ته راولي هر وار چې راخلاصوو. او پسې کولی شو چې سټرکچر که موږ یو ګراف رسم کړی هغه ګراف کولی شو چې د دې لارې څخه یې ثبت کړو تر څو دغه ګراف کې بیا څوک لاسوهنه ونه کړي او موږ یې په یو شیټ کې بندولی شو. ریسټریکټ اکسس دا د انلاین ډول کار کوي او بیا وروسته موږ هم که غواړو جدول داسې څه راوړو داخلي کړو دغه ته کولی شو ریسټریکټ اکسس د لارې څخه دغه کوو. اډ ډیجیټل سیګنیچر دا ځینې کلمونه چې په ډیجیټل ډول کار کوي د کمپیوټر سره او کولی شي یو لیست جوړ کړی دی په هغه کې د رئیس امضا غواړي نو هغه دپاره دغه قلم په واسطه بیا رئیس امضا ورته کوي او کاپي کوي استوي یې. پسې کولی شي چې چیک فار ایشوز اول انسپیکټ ډاکومنټ کولی شي چې د دې لارې څخه هغه کوم د ډاکومنټ معلومات چې دي که اوس په دې ډاکومنټ کوم شی هایډ شوی دی یا نه دی هایډ شوی دا اول څه موږ په دې کې کولی شو چې وګورو. دوم کاپي رایټ قوانین که موږ کاپي رایټ لیکنه ځای پیدا کړو او راوړلته خپل په نامه یې ثبت کړو نو هغه بیا هلته دی موږ بېرته راګرځوي یا دا ستا خپله نه ده او دی یې تا ته درښیي. د دې په واسطه راسه یو وارې اپلای کړو. ګوره دا زموږ د څپې په باره کې مکمل معلومات دي. د هر څه په باره کې ګوره هیډر دی فوټر دی د هر څه په د هایډن را هایډن کلمونه چې هر څه موږ زده کړي دي هغه په باره کې دی موږ معلومات راکوي. که غواړئ چې داسې شیان چې زموږ نه وي په خبر او پکې اضافه شوي هغه د کاپي در مخ موږ انسپیکټو او انسپیکټر ګور دا چې دی په دې ځای کې یو شی پکې ډاکومنټ پراپرټیز کې موږ ریموو کړو نور څه نیمګړتیان څه شي کې کلوز کوو خلاص.
چیک اکسیبیلیټي دغه دوه شان هم چیک کیپیبلیټي دا دوه هم د خپله د انټرنیټ سره کار کوي چې په هم خاص ځای کې موږ داسې نه استعمالوو. منیج ورک بوک کولی سي د دې لارې څخه د ورک بوک داسې که برق پر ولاړ سي پر کمپیوټر باندې کولی سي هغه څپې چې د برق جریان په تګ په وخت کې تا نه یې ثبت کړي هغه په دې ځای کې کولی سي پیدا کړي. زه یې کلیک کوم زما څپې شته که نشته یا تر اوسه ما په ایکسل کې زیات کار نه دی کړی نو په دې خاطر نشته داسې وخت نه یې راغلی. بیا لیپټاپ کمپیوټرانو کې دا پېښه ډېره کم وخت پېښېږي. پسې کولی سي که نوی ورژن یې غواړئ ډاونلوډ یې کړئ د دې ځای څخه کولی سي ډاونلوډ یې کړئ. پسې نیو پیج ته راځو په دې ځای کې کولی سي چې کور پیجونه یا داسې جوړ څپې چې که غواړئ د واو د شرکت لپاره یو کوچنی لیست یا ډاټابیس جوړ کړئ هغه داسې د شرکتو په اړوند یا د ځینو کاروبارو په اړوند ګوره خپله جوړ سوي دغه شته چې هغه مازې هغه کوم د شي نوم ور اټکوه بله نور کار نه ورڅخه غواړي. پسې اوپن دی داسې څپې چې موږ کار پکښې کړي او ثبت کړي مو نه وي هغه څپې چې موږ کار پکښې وکړو او وروسته بیا ثبت یې کړو راترپتې که غواړو چې هغه څپې پکښې راخلاص کړو او د دې لارې څخه کولی سي راخلاص یې کړو. کولی سي د انټرنیټ له لارې کولی سي خپل کمپیوټر څخه کولی سي چې هغه ځای ورته وټاکئ چې دغه ځای سره راوړو کولی سي د خپل کمپیوټر څخه ورته راوړئ. پسې ثبتول که غواړئ چې دا صفحه ثبت کړئ نو په ډیسکټاپ باندې فقط کلیک کړو دا صفحه موږ یو وارې بل هم ثبت کړې ده ګورئ که تاسې وینئ کولی سي د صفحې ډول ورته وټاکئ موږ کولی سي په مختلفو شکلو دا صفحه ثبت کړو. پي ډي اف په شکل هم څه غواړئ کولی سي دې لارې څخه ثبت کړئ ګوره دا پي ډي اف په شکل دی او دا خپل د ایکسل پروګرام مختلف شکلونه دي چې هغه سره ته کولی سي دا صفحه ثبت کړئ او د صفحې نوم په دې ځای کې ورکړو او فقط سیو ور خلاص. کولی سي که غواړئ چې د هغه صفحه بیا ثبت کړئ یو څه شیان نور اضافه کړله هغه جلا صفحه اوس چې د احمد نوم دې په بله صفحه کې نشته کړی غواړئ هغه نوم د دې څخه خراب کړئ بیا یې غواړئ ثبت کړئ یوازې په دغه یې ثبتولی سي. پرنټ کولی سي چې د دې لارې څخه دا صفحه ګورم دا صفحه ده دې تا ته پریویو شکل در ښکار کوي کولی سي څو کاپیان یې غواړئ په دې ځای کې ورته نوشته کړئ پرنټ بیا وروسته په اخر کې چې هر وخت موږ دا صفحه مامده سو پرنټ نو بیا پرنټ کوو برای د پرنټي کولی سي دې لارې ته پرنټر اټ کړئ چې د دغه پرنټر باندې پرنټ وکړو که شل پرنټران کمپیوټر زوړ دي هم ته کولی سي هر پرنټر جلا ورته وښیئ. کولی سي پرنټ اکټیو شیټ دا اوس فعاله صفحه ته د پرنټ کړه یا ګرده کتاب راته پرنټ کړه شل صفحې موږ جوړ کړي دي شل صفحې پرنټ کړه او پرنټ سلیکشن دا سلیکټ شوې برخه ته ګوره فقط زه یو صفحه ورته سلیکټ کوم هغه ځای یې دی موږ ته دغه کوي. پسې دلته وایي څو صفحې غواړې او په کومه اندازه غواړې ګوره دغه نه پیج د دغه نه صفحو څخه راته پرنټ کړه. پسې کلکشن دی کولی سي چې داسې یو کتاب ته ترکول شوی دی چې هغه 50 صفحې دی د اولې صفحې څخه دا یو کتاب دی ستا ته اپشنونه درکوي که د اولې صفحې څخه یو کتاب ګره چاپ کړه بیا بل کتاب شروع کړه که یا اوله صفحه د اول کتاب پرنټ کړه بیا اوله صفحه د دویم کتاب بیا اوله صفحه د دریم کتاب بیا اوله صفحه دغه رقم یو دغه لري کولی سي دې لارې څخه صفحې ډول ورته وټاکئ چې په کوم ډول یې دغه کوې ګوره صفحې ډول د ورقې ډول چې پر کومه ورقه کپ کوې د صفحې مرجن چې دا شی موږ خپله بیا وروسته بل ځای هم لرو چې د پیج لیاوټ کې موږ بیا وایو دغه شی او پسې نو سکیل کولی سي چې پر یوه صفحه باندې څو ورقې چاپ کړي. پسې شیر دی کولی سي د مختلفو لارو څخه شیر کړي دا ایمیل دی ایکسپورټ دی کولی سي دا فقط دا کار کوي چې د هغه صفحه ته کولی سي د پی ډي اف په شکل په اتومات ډول ثبت کړي چې ما کلیک ورکړئ دا په اتومات ډول ثبتېږي او کلوز د پروګرام ګوره زه ټم کینسل یې کړه موزه راځو اکاونټ ته کولی سي چې داسې اکاونټ ورکړئ مایکروسافټ افیس اکاونټ یا د جیمیل اکاونټ آپشن چې دي د پروګرام په پای کې وایي. نور که کوم پوښتنه مو درلوده کولی سئ چې په کومنټ کې پوښتنه زه وکړئ او کوم چینل تر اوسه نه یې سبسکرایب کړی نو ضرور یې سبسکرایب کړئ تر څو راتلونکي ویډیوګانې تاسو ته پر وخت ورسېږي. خدای په امان.